ہضمیدو نه پس تاسو د خوراک نه سټولز یعنی غول څنګه جوړیږي؟ نو راځئ چې خپل ویډیو شروع کړو. د هضمې پروسس تاسو د خولې نه شروع شي کله چې تاسو په یو خوراک شون ووهئ. د غاهونو د شون په ذریعه خوراک وړو وړو حصو ته بدل شي او د تالونو ورسره سلیوا یعنی لاړه میلاو شي. کله چې هم خوراک ستاسو د تالونو حکته شي نو بیا د هضمي پروسس اتوماتیک شي. ستاسو د خوراک په نالۍ کې موجود مسلس خوراک معدې ته په کوزیدو مجبوره کی. ستاسو د خوراک ته نالۍ او د معدې په منځ کې یو وال شان وي، هغه کولاو شي او خوراک لاندې معدې ته کوش شي. د دې نه پس ستاسو معده سه انزایمز او ډایجسټیو جوسز پیدا کی او بیا ستاسو معده خوراک د دې انزایمز او ډایجسټیو جوسز سره مکس کی. د دې نه پس بیا معده هضم شوی خوراک یعنی کایم په قلاره قلاره د وړې قلمې اولنۍ حصې یعنی ډیوډینم ته پاس کی. د وړې قلمې سره موجود پینکریاس یعنی تریه خاص قسمه انزایمز پیدا کی او د ډکسټ په ذریعه وړې قلمې لور کی چې ورسره پروټین، کاربوهایډریټس او ویټامینز هضم شي. لیور یعنی اینه هم خاص قسمه ډایجسټیو جوس پیدا کی چې ورته بایل ویلی شي، کم چې د فیټس یعنی چربی او د وایټامینز په هضمولو کې کار آمد وي. دا بایل په اصل کې په ګال بلیډر کې سټور کیږي. کله چې هم تاسو خوراک وکئ نو ګال بلیډر ته یو الارم شان میلاو شي چې ورسره دې د ځان نه سټور شوي بایل وړې قلمې لور کی.